تجارت د رسول کریم صلی الله علیه وسلم پیشه ده جی تجارت او پولیس بنیاد حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ یې شه ده جی چونکه مازیګر ټایم دی ویبل مونږ کوی او هغه نه بعد به مشکلې کو شری ده نو یو چو بالکل سپینه خبره کو په میدان باندې پولیس والو اسی تقریرون نیز ده سپینه خبره کو زبان هم مجد گنڈا پورو لگ بدل دے چا مسئلہ خوب نہیں پکے چی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے پولیس بنیادی شئی او تجارت پیغمبری پیش آئی او بیا مکلمہ ویلی چا مجھ مسلمانانی ہو بیا پشتانی ہو نو بیا خپل ځان ته رشتیا ولی نوائیو جی چا پا قرآن شریف سے مویل آئی چا لانت اللہ علی الکاذبین په دروغجن باندې د خدای لعنت دی جی ا بیا مو په قران شریف سے ویلی چې ولا تک تم شهادت چې په سترګو یې وینې په غوږې اروې بے باغه پټې نه او په شیشې سے خپل مخوم ګورو مخ وینو نو بیا مسله څه ده جی آیا په مرګ مو اعتماد نشته جی که په مرګ اعتماد وی چې 63 سال د مش ټارګټډ ایج دی کم د رسول کریم صلی الله علیه وسلم عمر هغه نه برخه به بونس وی کنه جی نو بیا د غوره حساب ولې نه کوو چې څومره تیره سوه څومره پاته ده جی د 200 کالو حساب مې کړی دی او د یو منټ پته نشته جی نو ولې په دروغو باندې عمر تیرو جی کم یو سړی دی چې هغه بدامنی غواړي کم یو پلار دی چې پیسې ورکوي زوی ته او ورته وایي چې ته نشه وکړه کم یو پلار به داسې وي چې هغه به خپل اولاد ته وایي چې ورځه ته ډاکه واچو معاشرہ خرابول وال کسان دی او هغه په معاشرے سے په کمیونٹی سے اندر وی کچرتا پولیس او ولس یو سی تاسو امور یو سو او خبره بالکل سپینه په پښتو او په رښتیا وی نو بیا جرم کې دیسی تاسو ماته وای جی صفا خبره کو جی اوس ډیره 13 سو چې کوم 13 دا په پښتو 13 دا مخشي چې کوم 13 سو هغه خو 13 سو بس اوس نور گنجائش تا پا دے کے نو چھ گنجائش نستا بے پشتو والے نہ کوئی دی چھ بالکل سپینہ خبر ہو کو چھ امن بوی خو ہر شبئی کر دی امن دی خو بے تجارت دی امن دی خو بے کور نو مرا وقت ایسے معاشرہ دے پاک دا نو دا بچی چھ کم ملاڑ دی پدغو سے بسوک سبا دل تا ڈی پی او پزائے ولاڑی سوک با ڈیپٹی کمیشنری سوک با آفتاب خان پزائے باندے ناس دی نو ول خپل بچی ول خپل نسل خرابوي چې په محله سي په یونین کوسر سي نشه خرسيږي نو ول د سترګې په پټه کړې دي زه خو بازارو ته جمع زه سیاسي سړی خو نه زه خو اے پولیټیکل ام زه پبلک سرونټ ام ما منډیټ خدا نه دی چې زه د تقریرونو کوم زه د هرونه چوم زه د ګرځم زه دې ول دې منډیټ نه زه بار را وتل زه تاسو اعتماد غواړم دي زه غواړم چې څوک ما سره لاس ملاو کوي چې پخسي یو داسي چیټ وي چې پخ سي پولیټیکل چې خبره نه وي پخ سي پرسنل ګرجز نه وي پخ سي داسې نامې وي لکه بڑ بازار سي یو قسمه ته لیست داسې لاس ملاو کړه یو لس نامې وې مور چې چیک کړې نه هم پښې منشیات فیروشان موږ نیولې وو دو پاتو راځي چې په یو ځای ختم کو اذان شروع دی یا خو دې توبه تیب سي جی یا دې سوات نه منډه وای چرته کا دے بیماری سے دے لانت سے دے ککڑ دے چھ دے بغلا کئی دے با شکا کئی دے با مڑا کئی دے با نشخر سئی مجھ سرہ ہو گنجائش نستا جی ہو کامیابی والا رات ملاویڑی چھ تیرا تشکارا کے کتارا نا پٹکڑے تے فسیلیٹیٹ رسوے تا رشتہ داری ہو کا نو بیا خو بزدر نا ٹرانسفر سمجھے دے با دے خپل ارمان پاتا سی سپینا خبر در تکو جی فسیلیٹیشن پٹاول ناجائز پردہ چول دا بس ختم کئی خوشحالی تب لاڑ سو نور بٹول خبر ختم کو دا چکم لگ گندو نہ پاتا وی اگر نہ تو بمنی نہ تا منی آ ماتا پریش دے اگر باندے بے زو منم بلکل بے منی دا سے بے منی چھے بے با نورو تو موائی چھے دا کار با نکے دا سے نصیت بورتا کون ہو چھے غلوی تصف آرشتا رازے چھے منشیات فیروشی تے ماتا نشے پر پسے رازے دا کو دے قاتل دی بے بسنگ کو بے خو نکی جی کنے نو نن اے دو کئی مازیگار ٹائم دے چھ بس دا پا جرم سرم نہ لگی بس جرم ختم چھ جرم ختم پا ایمان چھ خوشحالی دا مل بس وات تا پیسے خرس کولے رات لبا
اوس تاسو خدمت ته راغلی وی خدمت په بالکل د زړه سره کوم او یقین وکړئ دا نه چې تاسو راته ناست یاست دومره عزت دار خلک ما چرته نه دي لیدلي ما ډېر سرویس کړی دی دلته هم بهر هم دومره عزت دار خلک ما چرته نه دي لیدلي اوس پورې ما هیڅ نه دي کړي او دومره عزت راته ملاو شوی ما ته خو خوب نه راځي چې دا به څرنګه ازمو هارونه راته اچوي پکول راته په سر کې چادر راته په غاړه کې راته ولاړ دی استقبال ته نو دې پاره ولاړ دی چې چېرته به مانه کار اخلي نو چې کار په یو ځای وکړو جی راځئ بالکل هر شی ختمیږي تاسو یقین وکړئ که مو رشتہ دار دی که مو تربور دی که مو ورور دی نن ورته ووایئ چې بس ختم کم از کم چې دا ډی پی او راغلی دی دا خبرې نشته هسې چې ځان را باندې خرابې دوه تاڼه یوه تاڼه ماته پاته ده بایس تاڼې ما ویزټ کړې او کلی کچہری زما روانې دي دیو پیغام رسو دي پیغام رسو د رسول کریم صلی الله علیه وسلم فالوور یو رسول کریم صلی الله علیه وسلم میسنجر آف الله صافیان چې کوم دي دا میسنجر آف سوات دي ټول ورلډ ته خبر رسوي زه یو خپل پیغام ټولو ته رسوم چې جی دا پالیسی ده چې جرم سره مو بالکل نه لګي منشیات فیروشی سره مو بالکل نه لګي بدامنی گنجائش چا سره نستا چې کم از کم مړ ژوندي معاشره خرابولو چې کم ای او آر د زما دی سوات ضلع موږ ته ملاو شوې ده اختیار د خدای دی دغه فیرونیت په موږ څه نشته جی موږ ذمه داری دي که چېرته یو کانسټیبل نن ډی پی او وای نو زه به هلته ولاړ وای ما به توپک اخیستی وای دا خو خدای ورکوي ذمه داری موږ ته ملاو ده جی ما ذمه داری ده د ډی پی او او زه په خپلې ذمه داری پوهېږم چې دې خبرې سره ما نه لګي بالکل چې دې ما نه لګي ما ټیم سے هم سوال نه پیدا کړي چې دا هغوی ولګي که چېرته هغوی هم چا سره بیا ولګي او د زما پالیسي بدله وي نو به ما د ټیم حصه نه وي اوس خو ډېره سپینه فارموله ده چې زه ډیوټي کوم نو ټول پولیس پې کوي چې د زما دغه یوه خبره ده چې جرم نشته بدامنی نشته او چې کم دی به انجام ته رسولي چې څومره خدای استطاعت را کړی دی په هغې به رسو نو بیا او که تاسو هم راسره یوسئ پردی سړی به بازار ته راګډ شي پردی سړی به علاقې ته راګډ شي آیډنټیفیکیشن به نه وي تا په مالی سي به دا سړی دی د کاروبار به تا ته پته نه وي نو بیا دا شوکې نه کوي دا څه شی دی دا مجسټریټ دی دا مچلکې اخلي دا بار نه چې څوک ورته راغلی دی دا څوک دی نو ولې سترګې په پټه وایي سترګې په پټه کې سار نقصان وکوي نو دغه نه به بار راوځو جی په لا قانونیت په امن په دې باندې به کمپرومایز نه کوو تا دې کمپرومایز شی نه دی جی په دې به سیاست نه کوو په دې به دومره خبره سره کوو نه بس بیا چې کله تاسو سترګې پټوئ مرګ خو یقیني دی که نه دي قبرستان سے که پراپرٹی ڈیلنگ کوو خو موږ خپله ګناه ده که نه دي قبر خو عبرت پاره دی که نه جی چې نن دا لاړی سبا به زه ځم نو دا چې کوم نوی نسل دی ولې خراپوو د مشر خو دا ذمه داری ده که نه دي نن پردی بچی خرابېږي یو سړی جوه لګی د بل سړی بل بچی جواری سي په محلې کې ناست دی یو منشیات خرڅی درې کیټګری دی جی سپلایر چې کمې راړي هغې دپاره به انشاءالله سواد زه سیل کوم چرنګه چې عبدالرحیم خان وویل دلته پیداوار نشته زه به سواد سیل کوم بار نه به نه راځي که په چا را تیر شوی پولیس وال به نه وي بیا هغې نه بعد سیلر دی چې کومې محلې سي خرڅی بیا هغه غریب بیمار دی هغه اډیکټ هغه یو سګرټ وال چې ګرځي هغه خو مریض دی هغه چېرته هسپتال سے داخله و هغه باندې پرچی نه ورکو ما ورته ویلی دي چرنګه ټورست ټرافیک چالان نه ورکو داسې یو سګرټ وال ته پرچی مرچی نه ورکو دغه ضرورت نشته په دغه پوینټ سکورینګ زه نه کوم زه بنیادی کار کوم جی چې کله سپلای ختم سی کله سیلنګ ختم سی نو دا غریبانان به خپله ختم سی جی په کرک سي یو کس ماته راغلی ما ته ویل چې اوس په سر باندې اوبه تووم ما چېرته سینټر سے داخل کا نه چې ولې وی چې نه میندو ما څه شی نه میندو توبه تیب یم مې چا توبه تیب کوې چې دغه حالاتو توبه تیب کړم چې میندو ما نه څه شی او چې یوې تولې پسې چې زه بنو ته او کوهاټ ته ځم نو هغه ډېره ګرانه راته پرېوځي نو بس توبه تیب یم نو زه زیرو ته درته راولم خو تاسو به له ما سره ودرېږئ جی پرده به نه پاچوئ دا واده وکی نور دا دوه چلور کسان شپږ کسان که د غره په سر یي که چېرته په ایمان چې دا د تاسو د سواد د دغسې امن سې ګوته ووایي چرنګه چې تیموس خان وویل مثالي دغه د سواد سے به صرف ټورسټ راځي
ماتا پرندیو عام کس گھنٹے اکڑا چا ہم کینیا سے آ رہے ہیں ہماری پانچ گاڑیاں ہیں مارتے چاہ ہمارا ایلیٹ سکواڈ آپ کے لیے کھڑا ہوگا ادھر باب سواد پہ لنڈا کیپ پہ آپ کو کالام لے جائے گا آپ کو واپس بھی لے جائے گا دو رضیا ہوئی کالام سے تیرے کہ نن چتلو ماتے ہوئے ہم جائیں گے ہم 20 اور گاڑیاں بھی لائیں گے ہمیں اتنا پروٹوکول ملا مشکار خدا دے چدے ہر کلا راشا نارم والدہ سواد دے راضی سواد دے گوری د کمپیریزن دی کئی چمرے خدای نیچرل بیوٹی در کھڑے دے تاسو تا بیچی چرنگا عبدالرحیم خان ویل تجارت پا دے باندے تاسو انحصار دے نو چی چمرے میل اول با دے مجھ میل موی بیا با ٹورسٹ وی چی بیا دسرا ٹرانسپورٹ ام دے مجھ چلے جی دسرا دے مجھ ہوتلنگ ام کامیاب دا دسرا دے مجھ ٹریڈ ام چلے جی دسرا ریڑی والتا ام ملاوی جی چادر والتا ام ملاوی جی نو بیا خدای نا مجھ نور سغوارو جی نو انشاءاللہ سواد بخلگو نا ڈکی بازار چی 24 گھنٹے شفٹی او بندے دا نہیں دا دے پولیس کامیابی دا جی ہوٹل سے چھ بالکل جے نوی او بار بسترے لگولی ادے گے اغا کرایہ جی نے اخلی دا دے پولیس کامیابی دا جی چھ 24 گھنٹے سواد کھلاوی رناوی او امن وی پدے سے راضی کردار ادا کو بس پدا تربور باندے پورور باندے کہ یو ووٹ درکڑا دی پیمان چھ کار ٹک کے بیا بلس ووٹ درکئی غلط سفارش مکا وئی ٹاؤٹیزم بس تانے اندر ختم ہوں کم چرتا دا سی دو چلور خلق دی او تانے خرسی او دا او دا خیاری چھ مجھ بتانے دار خرس کو دا وردی بخرس کو دا سی زنا پریر دم زی چلے گرا فارغ سم دا دا گو فوٹوگان بتانو نا بار در تا لگوم اب بتانو تا زینا ٹاؤٹیزم بس در ختم کم جی عزت دار سڑی تا با پتانے سی کرسی ملاوی لی او سفارش خواہوائی چھ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھ دے مجھ سفارش لکھئی نو حساب کتاب کو ڈیر گران دے جی نو یہ واری خیر دا سفارش ہو کئی خوچے بے تانے دار اسے چو ڈی ایس پی تا ستا ہوئی چا جی دا خو منشیات فیروش تے دا قتل کڑے دے دا ثبوت دے بے وی ڈرا سا کبیا پا غیبا دے انسسٹ کے بیا با دے دا جرمی جی بیا با دے حیثیت ختم سی مرچرتا پوسٹنگ دا پارا چاہتا خواس ندے کڑا نا خواستگری ہوں اختیار منو چې د خدای دی نو ریسپانسیبلټی دا جی چې په وزیرستان سے دو نیم کال او په کرک سے یو کال او په کوهاټ سے اویا ورځې وي نو دلته که اوس نن پوره سي خوشحاله یم او که کال مې وي نو کو به جی نو ډېره سپینه فارمولا ده یو ځای به ودرېږو جی فایده به یې تاسو ته یې زه خو چې درنه لاړ سم زه خو سرکاري ملازم یم ما تبادله به وشي چې کله ومي او چې څو ورځې یم ما نه کار واخلئ ما سره ودرېږئ بالکل شکارا سپین کار بکوئ.